استومانه چې د خار رازم تا یادومه چې د کار رازم د کلی لار ډېرې لارې ډېرې کوڅې په دې لار د چا د پاره رازم ستړې استومانه رانمه د جیم نه او حکیم الله عبدالله او ارشاد وایي چې مونږ له بدن د جوارو ډوډۍ وایي د جوارو ډوډۍ به راته پخوی وایي مونږ ته دا چې طریقه راته وښایه ملګرو چې دی نو د جوارو روټۍ ته زړه شوی دی کچالې د جوارو د روټۍ د پخولو طریقه نه ورځي مونږ به یې درته وښایو راځئ ګورو چې دغه د جوارو روټۍ خو دا ده چې ایکسپرټ په مینیو چل مونږ ټینګه کنه حجی اور ادن کو پتن کو راغلی ہوں کچن کرا او کچن کی موجود ہی ہوں دچا خبر ہے اور اٹھے وہ پکو اس پہ تک آسان ہے دلتے کے دادا جوار اور دی دام اور آواغ است ہے او د جوارو د روټۍ د پاره چې کله هم وړه جوړوي نو لومبې چې د اوبه به ورله ګرموي په ګرمو اوبو کې به دغه جوارو اوړه چې دي نو دا به کوئ ځکه چې دا بیا چې په یخو کې شي نو دا بیا ماتیږي نو اول به ورله اوبه ګرمې کړي خبل پاگے کے دا سیوی جاگا بیا سہر چکل تا سرے کے پتہ بکی بانے کرنا نو آغام دیر جات پر دی بل پدے کے ادریم کے سمجھے دا چھو اس من سر ادر تا کہ آغا پیاز وے ہو نو آغا کباب بنے تی دن دے نجور پڑے وے کرنا پدے کے مسالہ اور واچے پیاز اور واچے مرک مرک چکے ہو سبل سا تو بس دابت کارو نے دی سیم نے دی راوڑے دن دا سادہ بجنے نے انتا خو ٹک Thank you.
ملګری ملګرو عبدالله صافی صاحب دی ډېر زیات مهان جرنلسټ دی د ریډیو دنیا یو ځانګړی نوم عابد لوار صاحب نه رښتیا عابد وفا صاحب زمونږ کور کښې خلک جوار نه نه غلط شو که نه عابد وفا بالکل تمام سر ریڈیو گیس نام تو صحافی سینئر جرنلسٹ اور دی ریڈیو یو زنندستور ہے دغه وخت په پوسکو کې مو په نن دغه د جوارو ډوډۍ پخې کړې صحیح شوه نو دا راته وایي چې تا ده داسې نو موږ به په دې کښې به لکه ته ووایه چې په دې سیس کښې به موږ څنګه طبقې نشته دی نو پس په دې کښې څنګه در ته لېږي زمونږ دغه در ته څنګه ساڑھ گرام ڈیرا میرا بھائی بنا نا اللہ پاما